الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ذكر الرب زنده بضمان زوالا إساقان تكون برغام جوركرة دي ستاسو دبالا أو دين ألاوا مي أنمائن نبرغام تاسو دارين سكرة دين إن شاء الله مي أنمائن بخم دايانا تاري हमें सुनाएंगे ऑडियंस को एंटरटेन करेंगे। बस मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, दो तीन अशआर पढ़ूंगा जो मेरे सबसे ज्यादा वायरल है। और पहले तो मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ जो मुझे स्टेज पे बुलाए, इज्जत दिए। बाकी मेरे हाथ पाँव कांप रहे क्योंकि पहली दफा स्टेज पे खड़ा हूँ। मेरा सबसे वायरल शेर क्या था, ये शेर इंडिया के एक शायर का है, मेरे अपने शेर नहीं है लेकिन आवाज अपनी है, वो मैं आप सबको सुनाऊंगा कि ये अलग बात है कि खामोश खड़े रहते हैं फिर जो बड़े हैं वो बड़े ही रहते हैं, और ऐसे दरवेशों से मिलता है शजरा हमारा जिनके जूतों में कई ताज पड़े रहते हैं। किया होगा। अब जिसको मैं बुलाने जा रहा हूं वो कोई आम बंदे नहीं बल्कि एक सेलिब्रिटी है, मैं उसका नाम नहीं लूंगा। वो स्टेज पर आएंगे, वो आपको सरप्राइज करेंगे इस बार, और वो आपको ऐसी सरप्राइज देंगे कि आप वाकई कहेंगे कि उसको बोलते हैं सरप्राइज। क्योंकि जिस मकसद के लिए प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया है, मी एंड माइन जो कि ब्यूटी क्रीम है और साथ में फेस वॉशेज भी इनके प्रोडक्ट्स हैं, और आगे इंशाल्लाह और भी ये प्रोडक्ट्स बनाएंगे, तो अगेन मेरी अपनी एक लेगेसी है, एक अपना स्वेग है किसी को इनवाइट करने का। तो वो स्वेग ये है कि आप लोग क्लैपिंग करें, मैं जिस बंदे को बुलाने जा रहा हूँ वो जब देखेंगे आप तो आपको अंदाजा हो जाएगा। तो स्टेज पे आ रहे हैं आपको सरप्राइज करने के लिए, तो मैं बुलाने जा रहा हूँ उसको, रिक्वेस्ट करूंगा कि नाम नहीं लूंगा मैं, स्टेज पे आ रहे हैं वो, और आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा मैं कि वो आप क्लैपिंग करें। और आप लोग तैयार हैं? Yes. नहीं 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 शोर। Yes, we are ready. आप लोग तैयार हैं? چې زما په یو میسج یو کال باندې تاسو موږ ته ځان راورسولو،
دا پروگرام چکم دے زمونگا میان مائن دے دیر خواہی پتا پوس کئی چیارا میان مائن سے شدی میان مائن زمونگیو کپنی دا کاسمیٹکس کپنی دا نو پتی کے با کاسمیٹکس ہر پروڈکٹ موجودی پی الحال مونگ پکی دے کی راویستی دی کریم فیس واش دا می پکی راویستی دی کریم فیس واش آلریڈی مارکیٹ کی نورم موجودی ز د نورو بارا کی ناسے خبر نشم کولے شی اپنا کی خراب دی اڑی دے خراب دی اپنا کی دے خو ما چی نا کما پر مولو میں رکڑی دا دا باقی دا ما ریسرچ کر دے پدی بانے کم از کم پدی بانے ما اتنا ہم بیاش دی پدی بانے ریسرچ کر دے باقی دا دا پر مولو ما خکڑی دا امستا سو پارا میں کو خکڑی دا زمون چی دا کما پر مولو دا ترکی استنبول پر مولو دا نو ما ویل ولی نا دا کتون کی مون دیر زیاد سپورٹ کئی زمون ویڈیو باندې ډیر په مینا باندې ګوري زما الحمدلله نور کارونه مخه زبردست روان دي زما ور سره ور سره نور کارونه روان دي ملولي نه داس یو کاسمیټکس پروډکټ انټری وکي نو ما په دې کاسمیټکس پروډکټ انټری کړل په لحال په دې کې ما فیس واش او کریم مخکړي دي ز هغه کسانو ته وایم چې کوم کسان د کریم استعمال نه کریم استعمالي زه کسانو ته وایم چې تاسو باقاعده کریم استعمالوي هر انت کریم استعمالوي کنه نو دا کریم چکم دی باز نیم راشی مارکیٹ تا ہفتہ دو کارو کی اڈویو بھی جوڑ کی نا حکومت نا ریجسٹر وی نا دا سپل سا مطلب فرمولے وی خو بس بازار نا کریم را واقع دی پا ڈرمون وغیر کے ملاوی گی اگر را واقع دی نو آگا استعمالی نو سو مارکیٹ کی گورا ما تاسو با اسا کوئی چی را کریم نورم زیادی بلکل کریم زیادی خو آخی کریمو دی کریمو کی ما پر راویستے دے پر مدارا بیستے رہے چیزا من کم دا کریم دی راز یوزر چاہ استعمال کو انشاءاللہ بار بار بھی استعمال ہے استعمال سارا سارا چاہ تے ریزلٹ ورنا کو باقی دا منی بیک گارنٹی پی چی چاہ میں استعمال کرلو مطلب پر کے وہاں مخصوص نہ کرلو کی دا وہ منی بیک گارنٹی پی اور کریم تا سے سوائے مرکری سٹیرائیڈ نا وزان ساتے باقی دا چی دی کی مرکری سٹیرائیڈ شتری یا نشتری نو کریم استعمال دا سے ہوگے لگا اس پر ایکزمپل یو کریم استعمالوي هغه اول تپوس کوي چې د کریم د چا دي او څنګه یې جوړه کړې ده او څه فرمولې پکې اچولې ده زموږ الحمدلله اوس مې لانچنګ نن زموږ لانچنګ دی لانچنګ نه مخکې موږ تل د وبا کر وبا شمالي وزیرستان داسې نور لکې مروت دی لکه کې ما سټارټ کړې دي خو چې یو ځل چا مې استعمال کړې دي مطلب بار بار زه په دې باندې خوشحاله یم چې چا استعمال کړې کوم دکاندار ته ما لیکې دي هغه دکاندار ماته بیا دوباره بیا آرډر راکړې دی لکه زموږ لانچنګ هم لانو شوی نو الحمدللہ زالانا لک لک راضی ہوا او پتی کریمو کی باقی دا مو سرا منڈی تڑی چاوی دا گیم شکر یادا کوما ستاسو ہم شکر یادا کوما تاسو اس مو سرا باقی دا کنیکٹ شوالے زکای چھ زمونگ لانچی کی تاسو مو سرا لے انشاءاللہ دی سرا سرا کو زمونگا نور پروڑا منم کی گی لکھ ڈراغانی مکی گی انشاءاللہ انہا مونہ بخورو دا ملاوی گی او دا انہا مونہ سرا سنوار کو مچے خواب خواد کریم استعمال کے ما تاسو ته خبر اورم ته منی بیک مطلب پیسې به موږ دوباره بیا ورکو او ډیر خلک دا خبره کوي چې را پیسې بیا ورکو او کوم کسان کریم استعمالوي چې کوم مخونه فور ایگزامپل باز دې د کوم د لوکل کریمونو د وجه نه خراب شي او کوم سکیچ چې خراب شي دا غزي مورا وسوګه اخلي دا غزي مورا با کې دا کوم د بی ان وای کریم دې موږ دې مورا اخلو با کې دا چې چا به سه نقصان ورکول هغه موږ مورا اخلو ان شاء الله تاسو دایو سره استعمال کوئ نو بیا استعمال وای ډیر مهرباني خوشاله اوسئ دا ملګری مړه دې تم دې زیات هر کله وای لا سنور ته وکړه کوئ هغه ورس خوشاله دي په دې چیز نه زنه نه کوم چې دا سوت دې ډیر ښه پیژنې زه پیژنم تاسو پیژنې دا لا سنور ته وکړه کوئ اور اخر میں منو تا ہم بیا ستر مشی اور داخل ملگیری کرانے دا سوشل میڈیا کلپ کی سمائے دوارا سے لکھ مانوے چرا دکھو راوال کی وقتر فورتر پاتے پروگرام رانا ہوں دا سے اس دکی ہوں اور کہے بنا ما پا ذہن کے زمان پا سوچ کے زمان پا ذہن کے سے سوال میں کہ خوصول دکھو زمان آئی بی خان ابراہیم راشا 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 چنستا ذہن ہوا بس اللہ کامیاب کی
زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم او هغه یوې هم راته ځان له سم مېړه جوړ کړی نو څه کې یو مېړه د پاسه بل مېړه وکړم هغه وخت لاړو چې به مونږ ویل چې نه پوهېږي اوس دا واړه دومره پاخه دي پار څه پوهېږي او ماته په خیال باندې جانانه مېسیجونه کوه زما بچي پالې دی زما نه ښه پوهېږي کور کې دننه وي که بار ولاړ وي خو تصور کې را تیار ولاړ وي او د مخ کې سب نه ځکه وروستو لاړم ما ویل کېدی شي دې پلار ولاړ وي هغې کوټه باندې سادر وخوځو زما یې دلته کې ځیګر وخوځو او چې مې اظهار ورته د مینې وکړو هغې د غوا په شانې سر وخوځو ما ویلې راشه څه نه څه واخله ما نه زما د مینې زړه واخله نو هغې ویل زړه دې زه په توپ ولیم ما له یو څو بورې وړه واخله زه کوټې ما سره لاره پرېږدي لاره وویم تاسو لاسونه ورسره وړه کوئ لاسونه ورسره وهئ اخوا تشي بچي ایماندار لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره زه د یار لیدل له ځم ما باندې ناوخته دی وختي نه پاڅېدلې وم خو خلکو ویل د وخته دی بیا چې زه ویده شوم نو ووتم د کاره لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره دلته کې د مشت لاسه بنده زه نه کونده وي خلکو خر کسیږې دی د خلکو به کارونه وي د چا سره مریض به وي د چا به تاریخونه وي د ناوې میکپونه م دومره وخت کې شي بېکاره لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره پرېږدي لاره Lara, pretty, Lara, pretty, Lara, pretty, Lara. What's the after the سرمدزیب را وړم چې د کبیر افریدی د لاس دا گیفت ورکړي کبیر افریدی د لاس سرمدزیب
شرمت زیب زمون سرا کو ہوسٹنگ وکم بدا غزے کی اور چونکہ دو وقت کمی دو مجھے دی گرک سرا تعلق لری دی واپس روان دی زی دیر زیادہ منے کم شرمت زیب کبیر آفریدیم چے ہوئی با یو وینا باندے دل تراغل دے حال لاو تاستو مخاموش و تاستو مولی دلم دا پروگرام مقصد لگا سنگا چھے منتاستا شروع کی ہوئے لام چھے دا دا می اینڈ مائن یو نوے کم جین چھے کم عیسیٰ خان لانچ کرے دا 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 دوی دا برکہ دا لام دیرہ مرنہ دیرہ زیادہ میرے بارے کبھی رکھتے ہیں دیرہ زیادہ ساده بول وایس کو تاسو کتل دی وایس باندې دغه ډرامې تاسو کتل دي په میا چنل سبا کوم وایس ډېر نه چلیږي نو د بیروزګار وایس وای نو ساده بول وایس کې تاسو ته بیروزګار وایس وړاندې کړم سره سره ائیډیا بدل درشي نو ساده بول دی تاسو ته یو خاطر وړاندې کوي بیروزګار وایس تاسو د لاسونو په پلاکار کې ساده بول او د وی ټیم خودی این تبلو بالباسکا، ای خبری تصور کن، نبیا خدا کن، کپاشیم.
ستړي مشو ما په خیر علي السلام علیکم دا راتوي چې دا اساخان دې په سر د تصویر وړه ده سر د تصویر مو خو دې ګفت کې باندې درس نه ځه خلاص سر د تصویر زه به خبرو کوم ګفت ګفت وی ګفت یو په دیوالی نه او بیا دې سمه تصویر وړه ده پاسې دومره مینا دا نو زه دې بیا زړه شکریا دا کوم او شاله اوسه هدي زه کوم چې دومره دې نه مترانه یو خاص نه ګفت راوړم ګفت دا نه چې تا دا یو انسان بوجیرا نه کړی تا دې ګفت نه راوړي ګفت یو مې وایې چې انسان سره تر راوړي نو ډېر زیات شکریا دا کوم او شاله اوسه ابا نه اوسه پر وایي یو لاين چې سکون ملتا ہے دل کا قرار ہوتا ہے سکون ملتا ہے دل کا قرار ہوتا ہے جب میرے سامنے میرا یار ہوتا ہے تاسو خالي دا شانه سره مړو د دې شعرونو په بدل کې وخت در سره مين ماين ریسافه در سره وخت مين ماين در سره وخت